ديري فکرانږه خبري وشوي زه په دیمو کې یو هو اقبال حسین افکار صاحب سردار صاحب او محمود صاحب چې چیرمن دي د سوسايټي دي ته <تصفح> مبارکي <تصفح> ور کوم چې یو داسه شخصیت یې را یاد کو چې هغه بلکُل د خپل خدمات نو څخه لغواړي نو د خپل کار او د دومره اوږد سفر نو بالکل لا پروا دي چې څوک یې یادوي او کني یاد دي د دې سره د غالب سره اړیکې پاتې شوی نه دی او دا احساس ورته نه شوی چې ما سګری دي د خلک زما په حق لاسو وي نو افکار سه بي دایو موګه پیدا کا چې مونږه د غالب سره په حق خبره وو همرو او همکو او د دوی د خدماتو نه خو اسیم ډېر خلک خبر دي خو ډېر ته نه دي خبر نو هغه سره هغه هی نور مخ پوړان دي زي دلته خبره د خېش کو د نوخه رشوه نوخار په مجموعي لحاظ خو دمرې واجبات خوره او سیما ده چې کله د پښتو کلاسیکی شاعري ابتدا کې د نوخار نه کېږي د خېښونه کېږي کله د پښتو د اولسي ادب ابتدا کې کله د روماني کیسو د داستانونو ابتدا کې د نوخار نه کېږي د خېښونه کېږي کله د فلم او درامې او د ارتخبار کې وړي رېچ ده په نوخار کې کده سیاست خبره کې کده مزاحمت خبره کې کده دین او مذهب او د مدرسو ا اړه تزی نو نوخر خو ډیر رچ دی خو صرف مونږه خیش کی هم واخل نو ارزاني خیش کی غولر په خاطر شید دی د ارزانی نو راوخل تر غالب سے پوری پدمنس کی یو بل حوالہ هم د شاغړ یا احمده تدې خیش کو په اړه دور کې د ارزاني په دور کې د اغین لک پسته دور کې زنی داسه شخصیت او شاعران په دې کسور کې آباد دیو په هند کې آباد دی چکل دی اردو چې به یعنی وړمبني قدمونه خسته نو د خېشک په پختنو اردو لیکله او هندستان ته اردو خوله او په اردو کې شاعری کوله دا د خېشک ډیر لوی اساس دی او په ځینې تذکیرو کې د خېشکو شاعرانو د اردو د کلام نمونې هم شته په زسر وکاله وران دي درځانی په دور کې خبر وکم او بیا لك دې نه پسته دور کې نو موخه د نوي دور د چرزول او د پخپل ډیر رېچ دی او نووی دور کې قاسم زنه جوړي جوړي کړی ز هغه جوړو نه علاوه یو مثلث ته اشاره کوم چې هغه غالب سی پرویز محجور سی او عبد الله قانث پروفسور سی چې دا غوي ذکر په د دومره بحث کې نو مخکې تر هغه نه هغه ډیر ضروری دی دا درې واړه شخصیت چې دی دا یو داسې ټرایانګلو چې په دې سیمه کې په دې خوره کې د ډیر لوی خدمات دي او ډیر لوی د یو تحریک حیثیت لري دا کې دا کار وشو چې کانیڅه تچپات نه شو د علمی ادبی سرگرمو سره د ماحول سره نو اړه شو پرويز مهجور صاحب ډیر با صلاحیت او شخصیت او الله پاک ډیر علم ورکړو هغه سرکاري د ریته لاړو نو هغه سرکار بچی کوم موضوع ورکوله پاغه بیکار کولو اول خو دې پرډکشنر کې کرونه خسته چې هغه د مهجور صاحب د مزاج سره سمون نه خورو خدای چې راستي پدې د ارزاني خښ کی د خښ کوال په وجباندی په ټول روخاني ادب بندکارو خوغم د سرکار د اشاره تر مخه زما خیال ل چې ادبی خدای خدمتګاریا ته په خښ کو کې صرف هنده یو شخصیت پات یو فرحد غالب ترین سی چې دوی د ادبی تنزمونو ادبی جرغو د سوری لاندې په هغه وخت کې چې کم د نو ظلمو تربيت شروع کړو نو هغه زلميسبل کې هلاکال ماشومان بوورته وایو د عبد الله جان عابد په وخت کې لپیوخ کې چاپ شو او چې په خپل عبد الله جان وړو کې او د دل د جسمر کسان ناس دي چا د غوی د سکول د شاګردي خبرو کا چا د غوی د ادبی تنظیم کې د تربيت خبرو کا چا د غوی د کتابونو د لستلو پرانا کې د زدکړې خبرو کا او په یو نه یو حوالہ موم ټول ډاکټر زوبیر اسرت او زه هم په دې کې شامل یو او استاد محترم د علم ادب او کتاب په حواله زموږ هم استاد ده مونږه د دوی نړۍ راز د کړېده نو زمما خیال چې دغه کوم سیست ته جذه ادبي خو دایي خدمتګاری ویم هغه کې د خیش کو کدا یو شخصیتو چې د یو فرد حیثیت نه لرل نو د یو تحریک حیثیت یې لرل او هغه بوتي چې دوی کړلې و هغهس کا داور او تناور ونی دی څوک ډاکټران دي څوک پروفیسوران دي څوک سکالران دي څوک په کوم کوم عہدو ناشتي او اغه دا شکر دا دی چې اوسم په دې فخر کوي چې مونږه شاګردان یو د غالیب صاحب د غالیب صاحب دغه اڑخړ ډیر اهم دي بیا د دوی د شخصیت د عاجزی او د خاکساري چې ډیرو ملګرو ورته اشاره وکړه زما خو خپل عقیده ده دا چې د دوی عظمت هم په دې خاکساري کې ده د دوی لویوالې اومدادې د رحمان بابا خبره ژوندې ځان پزمک خخ کړه لکه تخم کله یې غوړې د خاورو په مقام شه نو اصل نوې شخصیت خو په زړولو کې ژوندې د عدالت کې چلوېل ډاکټرانو او پروفیسورانو په دې فخر کې چې زه شاګرد پاته شیم د غالب سیب د ډېر لوی خبره ده دا غوی په ذات کې اغه عاجزي خو بالکل موجوده ده او دا هم چې هغه بالکل ځان شاته ساتلې ده یعنی اغه یې پو ظاهر ډیر خبرې هم نه کوي د چانه د شهرت خواهش هم نه لري او پپټه خلا گویا ده زبل زب د رحمان بابا شعر ذہن ترازي چې یو غلطه کې زوبیر ورته ټیک هي د غونځې پرسر پسل جبو خاموشه لکه بوی حسه په چ په خلا گویا يم نو غالب سه خود دغه شعر مجسم یو شکل یو نمونه ده چې خکار نه چې غالب سه سب سکړي دي یني په ظاهر خو مغلوب شخصیت ښکاري خو حقیقت کې غالب ترين دي په خپل علم د خپل کار د خپل خدمات او د خپل اثر باندې د دوی د اثراتو په حوالہ بالکل فرهاد خو دې چې د خپل ځلی وجلې د پختو جبه لپاره د خدماتو لپاره خو فرهاد سره غالب ترين شخصیت هم دي کومغو ګورو چې د دوی د کوم سيزونا د خدمات یاد شو پدې کېم دوی سره ډېر زیاتې شوې دي نظر انداز شوې دي موږ دلته شیرونه اورېدې سمرا روانه فطری برجستا مانیخي ز شاعری کوي دا غالب سي اغه مسره سمره کولې دي چې هغه خبره ده چې غالب هغه خبره خبره ده چې غالب هغه خبره کوي نو دا هکي خبري اغوي دومره برجستا کړې دي دومره شاعرانه کړې دي خود شاعر په دې تاریخ کې تاسو ګورئ زموږ بلاتکیره نگار دي بلاتاریخ نگار دي محققین صاحبان دي چې د نوې دور د شاعر تاریخ لیکي نو په کې عجيبه عجیب خلفی خو غالب سپکه نخکری نو د یو عجز یاد شریف شخصیت مطلب دا هم نه دی چې هغه د نظر انداز شي د هغه د خدمات او اعتراف دی ونشي دا چې مې ترجمه دل دلته کی ذکر کیږي دا یو شخصیت څر تکول شي وازم مشکات شریف سو جلد ده دی بیاد اف کی سره تړلی کتابونه بیاد د اسلامي تاریخ سره تړلی کتابونه په اسلامي شخصیتو باندې د غوي کار او یو وسی ترجمې منه د دوی خپل تحقیق همسته په اسلامي او ديني په سم منظر کې هم او په پا ادبی په سم منظر کې هم د دې د چې اشاره ورته شو په نصاب او په تدریس کې د اف او بی د د طالب علمانو لپاره چې کم نوټسونه او کم تشریحات غالب سی کړی دي ز په خپل د پښتو طالب علم په اف ای بی کې تاسو یګلئ کې نور نوټس هم موجود دي نوټس غالبا چې کلاسیک والا چاپ کړیو که چا چاپ کړو کلاسیک والا چاپ کړو په هغه وخت کې چې ما دا کتابونه راوخستم نو ما ویل چې دا خو زبردست似ز ده ما ته دوستاز لیکچرز ضرورت پات نه شو په هغه لیول کې د اف ای په لیول کې چې ما د دې نوټس وکتل نو خبري خټولي شي م دي او سر ډاکټر زوبير او ډاکټر عبد الله جان سره اصلي خبري لا پات دي اغه او خو زه صرف په دې خبره فوکس کولو کوشش وکم چې غالب سیب چي د چاغه مونده یو غالب ادیب دی یو غالب محقق دی یو غالب نقاد او د یو غالب لیکوال په حیثیت پیښ کو دا د دوی حق دی دا, دا منظمه ابتدا افکار سیب دیوکه خدا د دستورې په شکل د ابتداء چې دا دا کنورت کول په کار دی په لیکونو کې په تحریرونو کې په کتابونو کې او خصوصا په سنادي تحقیق کې غالب څه د چا نه کم دی چې په دوی وقته ذکر وشي چې دی پی ایچ ډی نه د کړو وړ لویس کالر دی غالب څه پی ایچ ډی کول شه دی دا وړ خبره ده یعنی کغالب سي پی ایچ ډی ډاکټر شي دا څه دا څه ډاکټران مونږ سره شته چې هغه کمپیوټرونه مونږ نه دي پکار دا نه چې په غالب سره پی ایچ ڈی انی وشي د غالب سره کله چې د غویانو ډاکټر باندې نو با دا نه چې وزبا دا سيزボルک مونږ په نظر کې ساتو چې په هر پلیټ فارم وي په سرکاري د اروکی وي په یونیورسيټو کې وي زو عبد الله جان خو حاضر یو زوبیر نومو بده ته خلونه مونږ سینیر دي خدا خبره ولاګی تراسو چې د غالب سره په خدماتو دی په یو یو ارخ کارو شي دې په دی په دی نيغي خدماتو په تاريخي خدماتو د دې په ترهجم نه ګاره د دې په تکلونو د دې په مضمونونو دوه سره سنجیدې سړي سر کې تنزم مزا موجوده ده دا یو یو بل اړخ ده نو ان شاء الله دې ته برزو نتیجه دا ده زوم موږ زموږ خبرو خلاصه دا ده, خلاص ده, ده چې غالب څه پکاره چې موږ ثابت کو چې دا یو فرد نه دی دا یو تحریک ده